بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د خبرونه پیل کوم د لوی او د سپیشلی چشتن طالب ښکلی نام سره چې ډیر مهربانه او بخښون کې دی چې خاوند دی د عزت عظمت او قدرت او خاوند دی د جمال او کمال او زموږ تاسو ټول خالق رازق او مالک دی د پیټي بولان د شستې برنې او خوږې پښتو خبرونه څخه ځم تاسو کوربه تایر بړي سي زه دعا کوم او دعا غواړم چې تاسو ټول به د ژوند په هر ډګر کې یاست جوړ روغ او خوشاله بیاست او زموږ د نن خبرونه به تاسو په ډېره مینه سره ګوري ګران کتونکو وایي ادبان شاعران یا لیکوالان چې وي هغه زموږ د ټولنې او زموږ چې په ټولنه کې کوم انسانان اوسي دغه انسانانو دپاره د ډیوې یا د سترګو مثال دی لري د دغه ادبانو یا د شاعرانو دا چې کومه بله ډیوه وي د دې په رڼا کې یا د دوی د سترګو په دید کې زموږ ټولنې ته رڼا ورسېږي ګټه ورسېږي دغه ادبان او دغه شاعران چې وي هغه زموږ د ټولنې ضمیر هم وي ګران کتونکو زموږ د نن په خبرونو کې چې کوم مېلمه زموږ سره ناست دی قدرمن مېلمه دی دانیال تریر دانیال تریر صاحب چې دی د پښتو او د اردو دواړو ژبو شاعر دی دانیال صاحب تر ټولو اوله خو زه تاته خپل په خبرونو کې ښه راغلاست او ستړی مسې وه ساسوی کوم دان ډېره مننه خوشحاله اوسئ بریالي اوسئ ګران کتونکو د دې سره نور هم زه تاسو ته به د دانیال تریر د شخصیت په باره کې چې څه معلومات در ورسوم لکه څرنګه چې ما تاسو دا وویلې چې دانیال تریر د پښتو او اردو دواړو ژبو شاعر دی او دا وخت دی په بلوچستان پوهنتون کې د اردو په څانګه کې هلته استاذ دی دی نقاد هم دی څېړنه هم کوي په صوبایي کچه باندې ده ته هیواد هم ورکړل شوی دی او دی ان فلم کوي ان فلم هم روان دی او د دې سره به تاسو دا هم وایو چې دی د خدای بخښلي سید ګوهر زوی دی د رب نواز مایل پروفیسر محمود ایاز صاحب وراره دی او سور جعفر صاحب چې د ریډیو یو ډېر غټ او اوچت نوم دی دا هغو هم په خپلوانو کې دی راځي که موږ دلته دا ووایو دا به غلطه نه وي چې دی یا د دوی شخصیت چې دی هغه د ادیبانو او د شاعرانو د کورنۍ سره دی دانیال تریر صاحب د نن په خبرونه کې ته زموږ یو ځوان شاعر او ادیب یا دا وخت ته د ځوانانو نمایندګي کوې تر ټولو اول خو دا راته ووایه چې د ادب خواته د شوق سره مې پیدا سو او په شعر و شاعري دې کله پیل وکړي ډاکټر صاحب لکه چې تاسو ذکر وکړئ چې بابا مې هم شاعر و اکاگان مام شاعران دی ماما مام شاعر دی نو په کورنۍ کې یو ماحول و د ادب په حواله د شعر په حواله محفلونه کېدل مشاعرې کېدې تقریبات کېدل شاعران به تلو راتلو په کور کې به هم موږ چې بابا ته به کتل نو د کتابو سره به د هغه وخت تېرېدی یا به غزل لیکله یا به یو کار کولی سنجیده تحقیقي علمي تنقیدي نو د هغه یو انسپیریشن خو د بابا د شخصیت په ما باندې یو ډېر زیات اثر نو یو تاثر یو د سړی د ایډیالیزم هم ښکاري نو زما بابا چې و هغه زما دپاره خالي د بابا حیثیت یې نه و هغه یو دوست هم و هغه یو ملګری هم و هغه مې استاذ هم و هغه زما ایډیال هم و نو د هغه د شخصیت په ایډیالیزم کې ما د ادب خواته رجحان پیدا سو او تقریبا په 96-97 کې ما په اردو شاعري خپله ابتدا کړې ده ښه جی ګران کتونکو د نن په خبرونه کې زموږ سره زموږ قدرمن ځوان شاعر ادیب میلمه دی که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ د میلمه سره د نن په خبرونه کې څه احساسات جذبات او خیالات شریک کړئ او د ده سره څه معلومات ترلاسه کړئ یا د ادب په حواله یا د شعر و شاعري په حواله باندې نو تاسو کولی شئ چې زموږ د ټلیفون له لارې تاسو زموږ سره تماس ونیسئ زموږ د ټلیفون شمېره به تاسو در معلومه وي که چاته نه وي ور معلومه د هغو دپاره 920-328-0 یو ځل بیا واورئ 920-328-0 دانیال صاحب د دې سره سره دا راته وایه چې معاصر پښتو ادب خواته یا په هغه باره کښې ته موږ ته کوم داسې معلومات راکول غواړې ډاکټر صاحب دا د معاصریت سوال چې دی دا د ده تعین څه ډېر اسانه خو نه دی ځکه چې دنیا نن بیخي بدله شوې ده بیخي ډېره بدله شوې ده د 9/11 پس اسپیشلي د دنیا موضوعات بیا د پښتنو خطه چې ده هغه بالخصوص د 9/11 څخه متاثره شوې ده په هغه کې ډېر نوي مسایل او ستونزې پیدا شوې دي چې اول
پښتانه ور باندې داسې په دغه رنګ خبر هم نه و. نو د نن پښتون چې دی هغه په خپله باطني دنیا کې هم ډېر تبدیل دی، ډېر بدل شوی دی. نو په دغه رڼا کې که موږ به پښتو ادب ته وګورو، نو ښه بیخي ډېر موضوعات خو زه دا نه وایم چې پښتو ادب ته راغلي دي، ځکه چې ادب بالخصوص پښتو ادب کې غزل چې ده هغه تر ګردو هاوي صنف دی تر اوسه پورې. او غزل چې خپل آب رنگ چې بدلی په هغه کې هغه ډېر ټایم اخلي، ډېر زر دا د معاصر ځوند تبدیلیانې چې دي هغه په غزل باندې اصل اندازه کېږي نه، ځکه پښتنو لیکوالانو او ادیبانو تر اوسه پورې څه ډېر زیات تبدیلیانې خو نه دي پیدا کړي، خو ښه ډېر تعداد د ادیبانو او شاعرانو دغه رنګ هم شته چې په پښتو ادب کې ښه ډېرې نوې تجربې کړي دي. د 9/11 د موضوع په حواله او د پښتون علاقې په حواله، د پښتون قام په حواله چې په هغه باندې کوم اثرات پرېوتې دي، د هغوی ډېر ښه عکاسي کړې ده. بالخصوص که موږ په فکشن کې ذکر وکړو، نو د فاروق صابر ناول افسانې، د راز محمد راز افسانې، بیا د شاعري په حواله بالخصوص د محمود راز شاعري یا د ارواشاه د افضل شوق شاعري په دغه حواله ښه درنه شاعري ده او ډېره ښه شاعري ده. نو پښتو ادب یو څه په دغه حواله موږ تر یو څه حده ورته معاصر ویلی سو، خو بیخي غټ تعداد یې داسې دی چې تر اوسه پورې لا په هغه روایتي موضوعاتو، په هغه روایتي اسالیب کې پښتو لیکوالان لیکي لګیا دي، او باید چې ودغه خوا ته متوجه د خو د توجه ورکړل شي. د دې سره دا هم راته وایه بانیال تحریر صاحب، د پښتو ادب ته دا وخت د کوم کوم بنیادي شیانو ډېر سخت ضرورت دی یا ارزښت لري ستا په نظر؟ اکثر زه دا محسوسوم چې پښتو کې تنقید نشته، او د ادب په حواله چې څومره موضوعات دي، څومره مباحث دي، یا د لیکل شوي ادب چې کوم تفهیم او تعبیر سلسله ده، دا ګرد تنقید محتاج دي. او تنقید بې باکي هم غواړي، جرأت هم غواړي، روشن خیالي هم غواړي، مطالعه هم غواړي. نو تر اوسه پورې زه دا محسوسوم چې پښتو ادیبان د تنقید و خواته سنجیده نه دي، د خپل شاعري هم کما کوو تجزیه نه ده کړي، او د خپل اصنافو په حواله هم کار نه دی کړي، خپل شخصیات هم په د استحقاق مطابق نه دي ستایلي، او د نوي موضوعاتو رجحاناتو په حواله یې سوالونه هم نه دي پیدا کړي. نو زما په خیال باید چې پښتو ادیبان چې دي د تنقید د کار و خواته بیخي زیات سنجیده سي، ځکه چې د ادب وده چې ده هغه د تنقید بغیر کلام نسی کده. دانیال تحریر صاحب، استاد په زړه پورې ادبي او علمي مجلس دا وخت زموږ کتونکي چې دي هغه هم ویني او اوري. که چېرې ستاسو اجازه وي د ټلیفون په لور باندې ولاړ شو چې دا وخت زموږ سره څوک خبرې کول غواړي او زموږ د نن د خپرونې په هکله باندې. نشک، السلام علیکم. پیټي ګولم. وعلیکم السلام. استاد مسجد زما وروره، څوک خبرې کوي او د کوم ځای سره؟ سلام خبر کوم له زیارت صاحب، خبرونه ته په خیر علي الله دې په خیر خیرت باندې راوله. په خبرونه کې زموږ سره نن دانیال تحریر، زموږ د نن ځوان شاعر، ادیب او مرمه دي. څه وایي زموږ د خبرونه په اکله باندې یا زموږ د مرمه سره څه پوښتنه لري؟ دا چې څنګه زه په اول دانیال صاحب ته خوشامدي دویم په پیټي وی بوله. ډېر مننه اوسې، سلامت اوسې. دا تلمرتا خلق بشور خلق دیر دا ترا خلق چی تیرا پروگرامون روی دا پروگرامون که قومی زبایی که رسم رواجی هر چی چی اگر پرمخ تک کولو چی بلکل دا تلمرتا خلق دیر دا پشتو شعریم زده و ارگی شعریم زده و دا تزده دا پریواد باندی مبارکی ورکرون خیلی مبارکی د بیتعلی مخم کوتو خوزه یکیم یعن هر سوی چی بیتعلی مو واتر آغا لو یکیم نستا بلکل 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 چی تعلی مخشل کو آگا کو مرنی زبا کی زفشیر دایم مر خواست کرم چی ده پشتو ادم ده پرار ده پشتو رسمی رواز ده پرار بلوچستان کې یو پرېس د پښتو خلاص شي چې هغه د تېرو زړو شاعرانو یا چې کوم شاعران اوس نشته دا
هغه یاد کېدنه وکي هغه کتابونه پېښ کړي زما د خواهش دی او دا خبرونه دا خواهش یوازې ستا نه دی بلکې دا زموږ د ټولو خواهش دی لکه څرنګه چې موږ سره معلومه ده چې دا وخت په بلوچستان خواهش لرو په بلوچستان کې به په خصوصي توګه په کوټ کې موږ وینو چې څومره د انګریزي څومره ډېر سینټران دي نو که دغه رنګه د پښتو هم داسې یو مخصوصه سینټر جوړ سي هلته د پښتو چې کوم بنیادي ټکي دي هغه ورته زده کړل سي یا د پښتو کوم چې بنیادي لیک لوست دي دغه انسانانو ته ورشول سي نو زما د خیاله موږ به بیا خپل د کلتور موږ به خپل د ژواک بیا لرې نه یو بېشک دا یو څو وختو په مثبتاني چې زه وم هغه تېرې واره د پښتو الابتدایي تعلیم په پښتو کې وو بیا حکومت هغه ستونزې نه شوې حل کولی عمرنی تعلیم ډېر ضروري دی په کار باندې چې اوس هغه ستونزې ورحل شي او په پښتو کې د ابتدایي تعلیم به کم نه ورکړي ان شاء الله تقول ليش بل سخو انا هو اللي هذا مش كذا من المسخ وتصبش انا ما ادري بس ده ما نسى ما ده خواشتي شي تعليم تدير التوجه وكي انا خلاص كان مكان تو مكان التعليم دي شال شي دي مستعد تجي بالكم شفت كل ده انا ما صار لك غير ما لو في شيء كده باتني لك كده بروفيسور زما د تنیر دې اسلام او زدا خلاصون خلای دې له بیا عمر وای امين مسو صاحب پکې ولان ته سونه او خاص کار ته ګلم صاحب جی بس هغه ته و علیکم و یا ته هم سلامونه وای دا وخت بنم کنم پروډوسر دی ډېره ډېره مننه ماستر عبد السلام ستا د ټلیفون نه ماستر سلام صاحب ستا ډېره ستاینه کوله سلام صاحب ډېر ښه وګای دی ډېر د صحیح مسلې نشاندهي وکړه بالکل او که دغه رنګه کالران او دغه رنګه پښتانه که پیدا سي او دومره سنجیده یې د تعلیم په حواله او د تعلیم په درسي تعلیم کې د پښتو د شمولیت په حواله نو زه وایم زموږ بیخي زیات مسایل به حل سي او لکه چې دوی تذکره وکړه باید چې دغه رنګه اخبار یا دغه رنګه پریس وي چې د پښتو شاعرانو یا د پښتو کلاسیک لیکوالانو کتابونه چې باید شایع کړي د پښتو رایټرانو رایټرانو عموماً هم په مالي طور ډېر توانه او ډېر مضبوطه خلک نه وي او دوی ته چې ترګردو زیاته چې کومه مسله پېښ وي هغه د کتابو د اشاعت کوي نو په دغه حواله که څوک داسې اداره قایمه کړي د پښتنو لیکوالانو څخه په دغه حواله یو څه مرسته وکړي بیا زما په نظر باندې شکر دی زموږ په پښتنو کې داسې شتمن خلک شته چې هغه دومره وس او توان لري چې د دغه ادیبانو د دغه شاعرانو سره دې مرسته وکړي او د دې د کتاب په چاپ کې د دې سره مطلب څه داسې څه شکه ستا مرسته ورسره پیسې ورسره اوس هم پښتانه په دغه حواله ډېر لوز ویل لري زه وایم موږ چې کله سیمینارونه کوو یا په غټ لیول چې مشاعرې کوو پښتانه موږ سره ډېره مرسته کوي دانیل تریر صاحب ته دا راته وایي د پښتو د ادب په باره کښې یا ستا چې کوم سوچونه یا ستا کوم فکرونه دي یا په روان وختو کې د پښتو ادب دپاره ستا کومې داسې منصوبې دي ډاکټر صاحب شاعري خو څه وخت غواړي نه منصوبه غواړي نه منصوبه بندي غواړي نو شاعري خو زه کوم هغه د کیفیت سره یو تعلق دی په هغه حواله خو شعري مجموعه به مو یقینا شایع کېږي او انشاءالله ډېر زر به شایع کېږي د هغې علاوه زما چې کومه منصوبه ده هغه په پښتو کې د تنقید د کار په حواله ده او زه دا غواړم چې د پښتو شاعرانو یو داسې فهرست او یو داسې مطالعه یو داسې تجزیه وکړم چې په هغه کې تر اول شاعر څخه راواخلي تر اوسه پورې چې د پښتو نمایه شاعران دي هغه باید چې جلا سي او هر لوستونکي ته معلوم وي چې دا شاعر چې دی دا د دغه مقام او د دغه مرتبې شاعر دی نو دا کار ډېر بېباکي هم غواړي جرت هم غواړي او مطالعې په حواله هم خواري غواړي نو زما اراده ده چې زه په پښتو کې تنقید ولیکم او څرنګه چې د تنقید حق دی هغه رنګه یې ولیکم موږ سره منم دي د پښتو ادب نور مرخونه سته لکه ناول سو افسانه سوه ډرامه سوه دې خواته هم په روان وختو کې ستا داسې یو سوچ فکر شته چې په هغه باندې به هم ته کار کوي ډاکټر صاحب فکشن دپاره داسې څه خاص ټایم له ما سره نشته بالخصوص یو خو فکشن ښه ډېر ټایم غواړي او بیا نن سبا رجحان د ناول خواته ډېر زیات دی انټرنیشنلي هم بیخي زیات
خلق چې دی هغه ناولان خوشې خو زه وایم فاروق صاحب اوس راز محمد راز صاحب دا و دغه خواته متوجه سوي دي او ډېر ښه کار کوي لګیا.